يخادعون الله بيدوك كيد الله سرى والذين آمنوا والمؤمنات سرى الله رب العالمين سرى دوك كيجنا دي بس ما تقدر دي معناه ده في زعمهم بخبل جمان منافق بخبل جمان كده سوى جني الله دوك كيجنا عوذ بالله دار دا غلط جمان وقيد ده ده غلط يخدع كمعناه ده إظهار الإيمان باللسان چپ جب ماني لگے دے دے ایمان اظہار کرے دے دا دوکا دا او دا دوکا خو اللہ سر نکی او کو مومن سر یہ دوکا وکڑلم ندا تاسل کی زان سر وکڑلم ذکر اللہ تعالی دے سزا دے ورپسی فرمائی وما یخدعون بی دوکا نکی اللہ انفسهم مگر دخبل زانن سر کئی وما یشعرون بی پوئیگنا مخی و قباحت وما هم بی مؤمنین دو داشو دیزے پور دریشو اس دی اور پسیت فی قلوبهم مرض سلورم او پینزم قباحت او ناکار دو صفتون نور ذکر کی منافقان تزجر فی قلوبهم مرض دی پزرون کے مرض دے زرون کے مرض دے منافقت فزادهم اللہ مرضان زیادہ اللہ دی پارد دی مرض دا منافقان دا مرض اللہ دی رہی پس ما نیڑی رہی بنزول القرآن دا قرآن کو نزول باندے سمر چه قرآن نازلی دمر دو دی مرض سیوا کی گور قرآن کریم خو شفا لکن شفا اللی ما فی السودو قرآن کی ورس قرآن زید تاسول انشاءاللہ سورت بنی اسرائیل کی ومرائش نور زیر قرآن کریم دا مومنان دا پار شفا دا خو دا منافق و دا کافر دا پار آغا دا بیماری سبب زیر نور ان بی بیماری سیوا کی سمره چې قران نازلېږي دومره د دې مخالفت سیوا کېږي د قران نه مرض نور نور ډیریږي مرض بڑھتا گیا جو جو دوا کی ایو شاعر وایي چې سمره می دوی کوله دومره مرض نور نور زیاتې ده لګیا د دې منافقان د قچل سمره چې قران نازلېږي قران په قران خو علاج او شفا په کار و خو د دې ظالمانو ته فایده اخلي نه چ سمره نازلېږي دومره مخالفت کوي چې سمره نازلېږي دومره مخالفت کوي نو نور نور ډیریږي مرض زړې پینې سمې نور خرابېږي لګي الله ولا مرض نورم ډېر ولهم او د دې لپاره عذاب الیم عذاب درناک بما كانوا یکذبون پس اور د دې چې بیا همیشه دروغ وایي دا منافقان خصلت دې دروغ ویل قرآن کریم کې اول عذاب چې د منافقانو ذکر شو عذاب الیم دا په سبا نه ذکر شو په دروغ باندې دا دی عادت ګرځېدلې چې دی همیشه لپاره دروغ ویلې حدیث کې مولا دانا خویلې اذا حدث كذب کله چې دی خبرې کوي دا منافق نه دی و دروغ ویلې یا و اذا قيل لهم لا تفسدوا في الارض قالوا انما نحن مصلحون دي کوم زجر دی یو ناکار صفته دی بل چې دی کوي د فساد کارونه اخبل فساد کا اصلاح ہو چی مو خوشی دی اصلاح کار کو و اذا قیل لهم او کل چویلش دی منافقانو تا دعوت و لور کرش لا تفسدو تاسو فساد مکوی فی الارض پا دیز مکا کے ور فسادونا مکوی دیز مکا کے قالون دا منافقان پا جواب کے وی انما نحن مسلحون یقینا من خو خام خا اصلاح کون کیو جی مو خود اصلاح و خیر خیگر کرو نکوی او کار وکړي د فساد لا تفسدوا فساد مکوئ قران کریم کې فساد څه ته ویلې فساد چې قران چې ګوري شرک ته فساد ویلې د قران نه خلق منه کول دي ته فساد ویلې د پردو مالونو هلاکول اهلاك مال غیر دي ته فساد ویلې السرقه غلا دي ته فساد ویلې اكل مال اليتيم د یتیم مالونو خوړل دي ته فساد ویلې دغرنگا جادو تا او سحر تے فساد ویلے مخالفت دا قرآن و سنت نا کول دی تے فساد ویلے اصلی فسادی دا لے چی دا قرآن و حدیث مخالفت کے اوس چی سوک پا قرآن و حدیث عمل کے خلق دا فسادی را پہلا شاید حلیق دا اللہ بندن فساد خودی تا وچی دا قرآن و حدیث خلاف ہو کے
غریب په قران او حدیث عمل کوي لګیا دی نلا وی ګور دی منافقانو کې دقه مرز دی منافق سړي خصوصیت ده دی کیبه د فساد کار ته چوته فساد مکه خپل فساد ته اصلاح وای او ستا سم کار ته فساد وای دا په بل مرز دی نو کله چې دوی ته ویلې کی فساد مکه وای پس مکه کې نوائد بی انما نحن مسلحون یقنم خو اصلاح کیو گورا نسبت الاصلاح الى الفساد دار دی بل مرض شو او بل ناکار خصلت شو چه خپل فساد تا دی اصلاح نسبت کی لگی آئی و اذا قیل لهم آمنوا کما من الناس دی آیت کی بیا زجر دی منافقانو ترٹنا او دری قباحتونا دری قباحتونا کم کم دی یو تسمیت الصحابه بالصفحاء صحابه کرام ته بي وقفان و نعوذ بالله من ذلك دویم فخپل بي وقفان دي دریم الجهل المركب جاهل مركب دي ازك الله رب العالمين فرمای ولكن لا يعلمون تويقن بعلم جاهلان دا اوس ګور دي تبل دعوت ورکول کیږي وإذا قيل لهم كنشوا لشدي منافقان تا آمنوا إيمان روڑے كما آمن الناس لك سنگ چ ایمان روڑے دے دی کامل خلقو پاو کہ ایمان چا روڑے ہا ہا صحابہ کرام رضی اللہ عنہم الناس مراد دی کامل خلق دے تبد سیمان ہا ایمان روڑے دی خلق پشان کم خلق دا کامل خلق چ صحابہ قران صحابہ تسوی پورا خلق پورا سړی چې په جهان کې ګوري صحابو ته ګوره الله وي دا پورا خلق دی کامل خلق دی کمال تر رسیدین کې خلق دی نو الله فرمایي کله چې دی تویل شي ایمان راولې لکه ایمان چې راولې دی کامل خلق چې صحابه دي نو دی وي ښا موږ دی بي وقوف په شان ایمان راو نعوذ بالله دینه معلومه شو چې رچا په ځل کې ایمان نه منافق دا به صحابو ته سپک نظر کوي او صحابو ته منافق دغه وي دا بي وقوفان او ته نعوذ بالله دلته یو سوال زین لرازی داغی شو به جواب وکونه به مخکلاو شو هغه دانه چې را قانون خود سي دي چې اول امر بالمعروف کیږي سړی ته بد نه کوي اول حکم وکي او بیا نهي عن المنکر کیږي کنه به د ګنا نه منه کوي او دلته خو برعکس کار وشو دلته مخکې ته ویلي و اذا قيل لهم لا تفسدوا في الارض منافقان ته ویل چې فساد مکوې پس مکه کې دا فساد نه منی کول نه یعنی منکر دی کنه نه یعنی منکر دې ته مخ کې کړو او دلته امر بالمعروف ورسته کو چې امن او خلق ایمان راوړل دا ایمان په کار چې مخ کې شوی ا دې فساد نه منی کول چې نه یعنی منکر دی دا ورسته شوی دا څنګه رسید ترتیب نه خلاف کار شوی دعوت ترتیب خدا دی چې اول امر بالمعروف دې بیا نه یعنی منکر دی نه په دې باندې ځان پوی کا دلته چون کې خبره د منافقان سره روانه ده منافقان چې کوم دي دا وران کاری نه دی وجه نه دوی به اول د منکر نه منه کې نه یعن منکر به اول کې ځکه دوی کوم را ناکار قباحت موجود دی چې دا د ځان نه ونه باسي نو ته ایمان نه سمېږي کنه ظاهر کې خو کلمه ویلې د فاصمه نه ده کنه ځله کې خو دا نه ګندګي پرته ده نو ته اول وای چې دا ګندګي د ځان نه ولو باسي نبی به دې د ایمان سمګي چې ګندګي در کې موجود دی ایمان نه صفای کوي نزک دلته دا کار کړی دی کوم ځای کې چې فساد وی ډیر کړه شرک دی بدعت دی الته به نهي المنکر مخ کې ګوره الته امر بالمعروف مفید نه دی یو ځای کې اوس مثلا یو سړی دی پروت دی غیر الله ته سجدی کوي او قبرونو سجدی کوي لګیا دی او ته ته مړه خیرات او خیرات او ذکر ډیر کاوه او مونږ کوو پینځه وخت نو کوم مونږ کوي نو قبلې دی او که ذکر کوي نو قبلې شرک پکې دی دن اول دا غندو به سوته دا شرک اول پرې دی که بیا مونږ کې او که روزه نیسي او که زکات ورکې او کار یو کار کنه الله بیا قبلې د تدې ترتیب باندې دعوت ورکې ځکه چې د ګندګي موجود ده او دې ته ویلې کېږي تحلیه او تخلیه تحلیه ویلې کېږي خایس یو سیس خایس تکول تخلیه او یو سیس خالی کول قانون ده چې کوم ځای کې ګندګي پرته فساد یو ځای کې نو کا ګندګي د لری نه کړل او اس یل پټ ډیر ګولونه مولونه او ګلکاریو کې نو فائدہ کوي نه کوي مثال یو اور لکه مثلا تا کور جوړ کړو او د کور کې چې د کور سره جوړی کړل چونی ولور کې رنگونه نو د دې
پلستر دا ملبم لاندې پرته او ټول ګندونه پراته یې کنه په دې کمرو کې. نو ته چې دا کمره خیسته کې اول بس کې اول به دا فرشونه وینځي، دلته به رګړایي وکړي، صفا به کې وبینځي، هغې نه بعد به بیا به کې کارپیټ واچوي، بیا به کې ډبل بیډ واچوي، بیا به کې سوفا سیټ ولګوه، بیا به کې المارۍ ولګوه، بیا به کې نور سیزونه ولګوه. اوس چې پکې ګندونه پراته دي په کمره کې، د ګندونو د پاسه کارپیټ ورچي، د ګندونو د څخه ګندونو د پاسه بیډ دې لګي او سوفې دې دا انسان دې کې خلک وداسې به وقوف خلک دي څخه کمرې ته ور ډیران د پاسه لګي د قالینه واچوه. نه دلته به اول سکې تخلیه، تخلیه معنی دا ځای خالی کړه د ګند، تخلیه نه پس تحلیه. اوس خایس پکې راواله، اوس پکې ډیکوریشن کاوه ځا لګي اوس لکه مونږ چې اوس کپڑے صفا اچو، نو ول اوس وو په دې ګرمای کې اول ولم الکه په بدن باندې خوره د صفا کوله پرته د دې صفا کپڑے چې بوی دي ځړنه د صفا کپڑے دل خرابې پاک ولم بخوله خمدار صابون شیمپو استعمال کړ اینه پس په دې پاسه کپڑے واچو بیا مزه کړ. نو دلته منافقانو کې چون کې ګند او فساد دی، نو ځکه وت الله ول دا غي بارکی ویل دا ځان نه لري، نو اوس ته ایمان راوړل. وقالوا ذا منافقان بجواب کہ وہی واذا قيل للبرد قيل مجهول صيغه دوی تکل اویلیشی معنی چې دا اچا تر نو ویلیش ک نبی صلی الله علیه وسلم توي کم صحابی و توي ک یو مؤمن و توي چلک سم شکنه او سیما درو فساد مکو ندی په جواب کہ وہی دی ایمان د دعوت په جواب کہ قالوا ذا منافقان و انؤمنو ایمون د ایمان درو کما امن الصفها لکه سنگ ایمان را وړي دي بيو قفانو نعوذ بالله من ذلك خد دي بيو قفانو بشان ایمان را صحابو ته بيو قفانو د الله رب العالمين غیرت ډیر زیاتی بدی مؤمن باندې. بیا قران کې بتا سو ګوري زبر ته نشان ده کوم دا زینه په خصوصي اده وي ان شاء الله. الله رب العالمين د دې صحابو باندې ډیر سخت غیرت کړی فورا الله بدل افي دت الله رب العالمين خاموشي ور بس نه ده کړی بس دوی د سیوی له بس منافقان دي نو سپه کړي الله فورا اننا دا پخپل به وقفان دي منافقان من الله رب وکړه صحابه بدل واخص الله رب العالمین په صحابه کرام باندې سکی غیرت نو الله فرمای الا خبردار ډیر په تاکید جواب ورکړي الا حرف تنبیه حرف تنبیه من خبردار ځان خبر انهم یقینا دا منافقان وهم الصفها خاص دوی دي به وقفان ډیر په تاکید جواب ورکړي خبردار یقینا بی بیا ویم دی بل څوک نه غرم دی بی وقفان بی وقف چې پیژنه امداد بی وقف اصل دا منافق هو لکن لا يعلمون لیکن بی نه پویږي په دې خپل بی وقف تو باندې نه پویږي چې بی وقف یم او تاسو اوس هم ګورئ څوک چې صحابه کرام رضی الله عنهم باندې اعتراضات کوي کنه په زمانہ کې وګورئ په دې ټوله دنیا کې د پشان زناور به پیدا نه کی د پشان زناور به پیدا نه کی خدای بسې ځان ته سم پلاس کوي چې بس پویم زېما او د علم کندوم زېما ځان ته غټ نسبتونه کوي او حاضر چې یو جاهل مرکب دي ته جاهل مرکب وي ولکن لا يعلمون چې دې بي وقف او په خپل بي وقف ته به نه پوي دي د پاره فارسی کې یو شاعر ویلي ان کس کې نه داند و نه دانت کې نه داند یو سره پوي ګنه او په دې نه پويږي چې نه پويږي دا هغه جاهل مرکب دي چ په خپل جهالت هم نه پوهیږي په دیم نه پوهیږي چې زګینی جهالت کې واقع یم. واذا لقوا الذين امنوا قالوا آمنا اوس دو نور مزید قباحتنا یو معیت الشیاطین شیطانانو ملګرتیا کوي دویم استهزاء بالمؤمنین مؤمنانو پر خنداګانی کوي دا منافقان ندغه ولکن لا يعلمون پر لس قباحتنا ذکر دو سره دی چې مرګ لري ک دولس بشریات پورې. وإذا لقوا الذين كفروا كذا منافقان مخامخ شي داغه کسانو سره امنو چی ایمان راوړې دي دوی چې کله د مؤمنانو سره ملاقات وکي دا ابو بکر صدیق رضی الله عنه مخیله براغه د عمر فاروق رضی الله عنه سره ملاقات کو د عثمان رضی الله عنه د علی رضی الله عنه د زبیر رضی الله عنه طلحه او زبیر او دغه رنګ عبد الرحمن بن عوف ور سره نور صحابه چې دې سبب ملاوش قالوا ندی وی آمنا مونږ ایمان راوړې دي مونږ هم جو ایمان راوړې کنا تاسو مرګ لري کنه په ایمان کې هو اذا خلو کلش بیا ځان لاله شي ځان لش الى شياطين هم دخل شيطانان ومشران وسرا خلا يخلو اليك جزان لوالته واذا خلو
کله چې د دې مؤمنانو د خوانه لاړ شي او د خپل مشرانو شیطانانو سره ځان له مجلس کې کین ناغه مشرانو ته ویل کې تاسو خو نن د فلاني صحابي سره ولاړو افلانی مؤمن سره ولاړو ډیر خوب خوب کې دی وسره څنګه چل نه جیو هغه مو خو تاسو مرګري هغه سره کومه څه غپ لګو ساده خلک دی وسه اسی مو ته ویل مونږ تاسو مرګري هغه خو ساده ګان هغه خمد وکړه وګوره خنداګانی کې ولټه مؤمنانو پر ټوقی کوي په خپل مجلسونو اصل مرګري د شیطانانو د شیاطین مراد د دی غلط مشران دي د گمراهی مشران هغه سره چې ملاوش پیدا هم ستاسو مرګري خو هغه مؤمنانو چې واه چې ټوقی کوي غب شپم لګاو نعوذ بالله من ذلك واذا خلو کل چې ځان لشي لاړ شي ځان لا الى شیاطین هم د خپل مشران او شیطانانو سره قالو دی وتوي ان معكم يقنا مخستاس مرغريو مخستاس مرغري پاقيده کې مستاس یو په نظر کې مستاس مرغري خنو ي انتم سكوا اد مؤمنان خاط و انما نحن مستهزئون يقنا مخش فوق كوالي قفم لغوا ميسا او بندار چ پاوي پورم توقي كوالي فما پويم نشي گني زره د مرغري نه ما و گپور مر پسي لغوال او دا مرز بردوي په سوره توبه کې مرازي التا آیت نمبر دے پین سر التا اللہ رب العالمین فرمائی وَلَئِن سَأَلْتَهُمْ لَيَقُولُنَّ إِنَّمَا كُنَّا نَخُوضُ وَنَلْعَبْ اے زمانہ بھی قتل دین تپوسو کن منافقانونا چوولیم دا مومنان پر خنداغانی اوکڑا نو لَيَقُولُنَّ خَامَ خَادَا مُنَافِقَانُ وَإِنَّمَا كُنَّا نَخُوضُ وَنَلْعَبْ جی من خواست زان مشغولو لو بیم کولی من جی اسی ساتھ تیرے کو لگو سی اسی من خواست گپ لگو جیو اله کله غپ ته پاره اله کله دین پاتې شو په دین کې غپونه لګي بل چې استاد غپ ته پاره بل سلمي لاله دي تاته الله تعالی څه فرمایي قل ای زمان نبی دی منافقانو ته وایا اب الله و آیاته و رسوله کنتم تستهزئون آیا په الله پورې او دا په ایتنو دا په رسول پورې ټوقی کوي په ټوقه لپاره الله او رسول قران بل سره ته نه ملي دلته الله فرمایي دی مؤمنانو پورې ټوقی کوي نو الله یستهزئ بهم الله تعالی به دوی پر ټوکیو کی د دې ټوک بدله بوله ورکی بازی د سیمانا او الله یستهزئ بهم الله به ټوکیو کی دوی پر سنجد الله د شان سره لایق شرمنده به کی ذلیل به کی په قیامت کی خلق ور پر ټول وخان الله رب العالمین به ذلیل کی لکه حدیث کی رازی رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي چې الله رب العالمین به د مشرکان او روان کی د کوم اولیاء او عبادتونه چې کړی پي پسی دا نسوار او عیسایان په عیسی علی السلام پسې روان کړي د دې بل اخر راشي چې دا خو زموږ مزید عیسی علی السلام پسې روان جنت ته بوځي او چې څنګه هغه رواني رواني جهنم ته ورنږدې جبته الله را تاو کې او دی په ملائکه راګیر کې او جهنم ته ورنږدې الله رب العالمین وسره دا کاوه الله رب العالمین به دوی له دې ټوق بدلې ورکړي ويمدهم وزيات الله دوی له رفي طغيانهم د دې په سر کې شي کې يعمهون چې سرګردانه وي وګوره دلته ولا بل مرض ذکر کړو طغیان سرکشی پکې ده په دې کې سرکشی ده او دا ګوره د دنیا او د آخرت سزا الله رب العالمین ویل ورکړه الله یستهزئ بهم ويمدهم في طغيانهم دی بزیاتې دی په سرکشی کې سرکشی نور نور ډیریږي لګي نور نور نه فرمانی سی وای کی او بیا دا یعمهون عم هذا ضرر الوالد وای په دې حال کې جدیبه پریشان او سرگردان یو زړه بیړون وی دلته اوس نتیجه ذکر کړي د دې مخ کې ناکار صفات او ور سره زجر او رټنه هم ده مخ کې د دین دیار لس قباحتونه د منافقانو ذکر کړو دی آیت کول سوار لسم او پنځل لسم ذکر کړي یو اشتراء الضلاله بالهدى ضلالت یا خستې ده په بدل د هدایت کې گمراهی اخستې ده او دویم دا ده وما کان مهتدین بی هدایت مندون کی ندی نو دیار لس مخکنو سر جدادو مرگری شی پینزل لس قبائح دی آیت پوری پورو شد منافقان اولائی کالذین دا مخکنو صفتن والا اغا خلق ده پچاک جدا مخکنی قباحتن راجمش دا اغا کسان دی اشتروا الضلالة تجبي خصت ده گمراهی بالهدى فبدل ده هدایت کے گمراهی ده هدایت فبدل کیا خصت ده
سوال دلته دی چې دلته خو هدایت بي سره شته دی نه نو څنګه د هدایت په بدل کې ګمړی واخسته دا خو به الوي چې بي سره مخکې هدایت وې او هغه لري کړې او ګمړی بیا خسته وې نو د دې جواب هغه دی چې هر انسان سره یو فطري هدایت شته دی رسول الله صلى الله عليه وسلم فرمائي كل مولود يولد على الفطرة هر انسان چه پیدا کیگی با فطرت دا اسلام پیدا کیگی ورست بید آغی مور پلار را لگیگی یهودی نصرانی یا مجوسی کی جوڑی قرآن کیم اللہ ذکر کری فطرت اللہ اللتی فطر الناس علیها اللہ چه انسانان پیدا کی با فطرت دا ہدایت پیدا کی دا اسلام ورست به خلق را لګي ګمراهان شي ناغه فطري هدايت چې دوی کې وو هغه په دلالت او په ګمراهي باندې بدل کړو دا مطلب دی زم چا دا ویلي دي چې دا هدايت چې کوم دوی په امن نه باندې حاصل کړو کنه مخ کې ویلي دی وو چې امن نه باندې ایمان راوړل دي هغه ظاهري هدايت چې دوی ته ملاو په کلمه ویلو باندې اغه بدل کړل په اعمال د کفر باندې بربادې کړل اغه هدایت د خلیم تلاړې برباد شو ځکه اغه له اعتبار نشته گمراهي پس روان شو دریم قول کې چې ادا کړی چې اشتراط په معنا د استحباب او د اختیار سره راځي لکه دا معنا په سوره حمیم سجده کې راځي ولسم آیت کې سوره ابراهیم کې هم دا معنا راځي دریم آیت کې نو مراد دې دلته دی دوی غره کړل وای خستلا غمراهی په بدل له هدایت کې دا معنا هدایت وانه خسته غي غره نکړل غمراهی غره فما ربحت تجارتهم نو غټو نکړل دي تجارت دوی دي تجارت غټو نکړل د تجارت یو تول ویل دي منافقانو معامله الله مشابه کړل تجارت او د مزدوري سره ځکه دا خو دي مفاد پرست کړل یو سره خو یو سیس بریدی بل اخلی دی د پاره چې په دې بل سیس کې وماته لګه ګټه میلاوي شي فائدہ به میلاوي شي ځکه دا یو پرېدم دا بل بواله الله فرمایي دا مفاد پرسته خلق دې ګټه ونه کړل دې د دنیا د مفاد لپاره هدایت پرې خو د مکمل تاوان کې پرې وته وما كانوا مهتدين وندي به هدایت من دونکی مثلهم كمثل الذي استوقد نارا وصل لمثال وروري د منافقان چګور دوی هغه کمر رڼا حاصل کړ او کنه په خلوانی امننه ویلې و هغه رڼا یې مړ شو لاړه په تیرو کې پاتې شو کله چې په مرګ راغی او کله په ازمایښونو راغی نو خپل منافقت یې راخاره شو هغه رڼا تلاله په تیرو کې پاتې شو مثال دې سې ذکر کړی دی په اسانه طریقه باندې په مثال ځان پیکا هغه دا لکه یو سړی دی هغه اور بل کړی دی او تور تیار ده پای کې اور بل کړو دا اور چې بل شنو ګرچا پیر زه رڼا شي نو په کار خدا ده چې دا خو شاکم خلق دې دارا ولګي دې اور نه سوالي فائدہ واخلي او ځان لته خپل خپل هغه دیوی و غیره او شمه ده چې بلی کې فائدې ته وایي خلق را ولګي فائدہ واخلي دې رڼا نه سیلې راشي هغه اور مړ شي دا سره اغه ور د دملشین بس پدی کې دا ټول خلک په تیارې کې پاتې شي او دا رانا الله رب العالمین واخلي د دې خلکو دا خلک په تیارو کې پاتې شي په دې طریقه باندې دا مثال به دې سلګي وي دا کم سره چې رانا یې لګولې ده د دې مثال د نبی کریم صلی الله علیه وسلم دا د مکی خلک په تیارو کې پراته په کار دا چې الله نبی کما رانا و لګولا د دین دی خلق ځان درنا غانی بلې کړې وی ایمان نه راوړي دوی ناشکری وکړل الله رب العالمین دا سره دا نبی کریم صلی الله علیه وسلم سره درنا بوتلل او دا رانه مدینه ته بوتلل او دا مشرکان د مکی پس کې پاتې شو په تور کې ورو کې پاتې شو محروم شو هیڅ مت پاتې نشو سیوا د دین چې شرک او کفر تیری او ته پاتې شو او هغه رانه خاصه رانه د کمالی دی هغه الله مدینه ته بوتلل حالت چکم دی رو دیوی بلی شو د هدایت شمی بلی شو دویم دا مثال به دې طریقه باندې لګي چې د دې منافق مثال د سیده لکه یو سړی
چې اوري بل کړل او دا رنګ په یو تیار کې دا اوري چې بل مګر چا پیر زیرونا شو یو دم یو سیلې راغله دا اوري ولمړ کړل سړې په تیارو کې بیرته پاتې شو ایسم نه نه دا منافقان هم دغه شان ته دي دا د ایمان رڼا صرف په خولي په امن نه حاصل کړل لګ شو او دا ګیر چا پیر زیرونا کېدل دې کی اشاره دې ته چې سفیدی مې دې د دنیا واخست غنیمتونو کې حصہ زکات کې حصہ خلق ولا صدقې ورکړي مسلمان دې نکاح باندې ولا نور خور ورکړي مسلمان دې نه دا فیدی د دنیا لګي لګي واخست دې منافق دا لګو نه او چې څنګه په دې امتحان راغی دې دین په لار کې یا څنګه په دې باندې مرګ راغی هغه د خلی هغه د امننا ولا رڼا ختمه شو او باقي قبر او اخره ټول تیار تیار شو ذکر چې اصل د غزل کې قرانا نه وکړ صرف په خلمانی امن نه ویل مثلهم مثال د منافقان وحال د دوی کمثل الذي فشان د حال لا غکست استوقد نارا چې بل کړي یور یو سړی ریوري بل کړي فلما اضاءت مکل چرنا کی دا اور ما حوله هغه ځای چې ګیر چا پیر د دې سړی نه ګیر چا پیر د ځای نه ګرنا شي نذهب الله بنورهم بوتل الله تعالى رنا دي خلقو وتركهم ودي پر خود في ظلمات پڑھو تیرو کی لا يبصرو چی سم نمینی گور د تعالی رب العالمین یو عجیب مندی د الله کلام نه ناشنا نکتی اور ازو ندی بک مخکی ویلی د دې خلق مثال د سیدی لک یو سړی دی اوری بل کړي او صلی الله علیه فرمای رسول ذهب الله بنورهم الله رب العالمین کی نور یو ورو رڼا مکه نار ذکر کړو او د تلو پټین کی نور ذکر کړو د سیونه چې ذهب الله بناره الله ته اور به وړل نه بلکې الله ته رڼا واخص د دې اشاره ده دیتا چې رڼا د ایمان ته لاړه او اور وسپات دې د سوځېدو د پاره اور چې کوم دې اور کې دوه د غدیو احراق دی او اشراق دی یو سوزیدل یو رڼا ورکول نو رڼا خو لاړه ختم شو خو سوزیدل پاک شو منافقانو ته چې هغه په اور کې سوزیږي په آخرت او قرآن کریم کې بدل مثال نه تاسو ډیر ګورئ کله به مثال ناری راځي کله به مثال ما ای راځي کله به په اوبو باندې مثال ورکوي الله رب العالمین لکه سوره رعد کې به تر راشي ان شاء الله او کله به په مثال راځي په اور باندې هلته هم دا دواړه قسمه راځي بیا ان شاء الله دوی پرې خوند پډې ورو تیارو کلا یو بسمو جی سب نه ني صمم بكم عمي فهم لا يرجعون دا ته تمر د دې مخکې مثال د فاره اوس دا غو مثال د فاره ته تم ذکر کړ سوال دل ته دا چیر د دې د اندامونو خروق جوړ بالکل برابر دي نو جواب دا دی چې دا ګور دلته الله رب العالمین په طریقه تشبیه باندې ویل دي چکان دی ګونګین دی وړاند دی ظاهر خدای منافقانو وګونه ښکاری خبرین دی سترګې ټیپي خلې ټیپي خډېره خبرې کوي خدای ته چې الله رب العالمین فرمایي چې دی ګونګین دی او دا رنګ سمون کان دی بوکمن ګونګین دی عمر وړاند دی دا په دې طریقه باندې په طریقه سره تشبیه سره د سی دی لکه یو سړی چې کونی خبره ناوړي دا سی دی لکه یو سړی چې ګونګي وایي خبری نشی کولی دا سی دی لکه یو سړی چولون دی او نظر نه لګي تشبیه بدی کې ور کړی تشبیه او تمثیل په تور باندې دا خبره ذکر کړی دي ته تشبیه بدی وی لکه غنی هم کصم والبکم والعمی د سی معنا دا منافقان چې صم من دی کان دی سن غانی اوری نور شیطان په اوری خدا حق ته ودی دون کان دی کله کانو په شان ته په باب د حق د سی وای بکمن ګونګیان دي د حق د ویلو نه د حق اقرار نه کوي د الله دین نه مني او عمي وړاندې دي دي حق ته د نظر کولو نه حق ته نظر نه کوي فهم پس دوی چې دي لا يرجعون نه راګرځي دي ګمراهي نه هدایت طرف ځکه چې هلته اسباب د علم او د هدایت هغه خراب شو محروم شو د علم هغه اسباب باندې آفت راغلې او كصيب من السماء فيه ظلمات ورعد وبرق بالمثال لو ركي دوين دلت ولا الله رب العالمين مثال وركي بعض ودام مثال ده منافق ده سوق ده كافر مثال اذا كاخرك والله محيط بالكافرين وزي بالمثال
دا مثال الله رب العالمين ورکی دی کافر پدی طریقه باندې لکه یو ډیر تیز باران شي بنا او دا باران چې شروع شي نو بدی کې سخت توره تیارنی او بدی کې د اسمان غریب قرار یې کوي ګړګړم پکې برېخناګان او چمکونم پکې نو یو سړی دی بدی باران کې گیر شوی دی توره تیار ده درز دروزم دی د ورېځې قرار یې باران وریږي اور سره چما په پړقام ده دا اواز چې د دې غر غر راتی چې دې تندر جوړ شي کړس کیږي بده باران نو دې زر بده غوګونو کې ګوتی کیږي چې مړ نشم چر دا تندر په مار اپریل موږ غوګ کې ګوتی کیږي د یاري د مرګ نه نو پدې غوګونو کې دا ګوتی کې خودل پدې باندې سره سره مرګ نه خلاصيږي نه چې ګني پدې باندې بده د مرګ نه بچ دا قشان ته دا کافر دی د قران مثال د باران په شان تر سنجه باران د بر نه وریږي قران هم د کوم ځای نه راغلی دی د بر نه راغلی دی بر نه الله رب العالمین دا وحی را لېږلی بیا سنجه د باران کی تیری دی نو په دې قران کریم کې الله رب العالمین تیری ذکر کړی دی د شرک او د جهالت هغه طریقې چې دی نظام وساتي دا رعد د قران سنجه د باران کې به هغه د اوریزی आवाज دی او غرار یې دی ندق شانتا په دې قران کریم کې اغه رعد څه شی دی رعد اغه ردونه دی په کافر باندې مشرکان باندې منافقان قباحتنا دې ذکر کړی کنه دا غرار یې قران کریم ردونه په ناشنا انداز باندې ښا څنګه به په دې باران کې پړق او چمک دی دقه شان په قران کې د چمک او د پړق د لایل دی توحید د الله دی یووالی د نبی صلی الله علیه وسلم د رسالت د قران کریم د حقانیت د لایل مزیدا سب پړقاته درناګان کتاب دی نو په دې دوران کې د خلک خپل ګوتی کیری په غوګونو کې سم چې دا باران کې کم سره غیر دی او ګوتی غوګونو کې ولې ګدی چې د دې اوریزه د आवाज را تیر شي او دا غین تندر جوړ شي و چې یاره اوس مړ نشم مرګ را باندې رانیش نو دقه شان دا کافر قران چې بیان کیږي په وخت کې ګوتی کیږي قران ته وګرځي دی ولی دته دا حق قبل ولا او دا قران خبره منل مرګ کوي مرګ ته تیاری خو ته چوته دا قران او توحید باندې دې ته تیاری نه الله فرمایي ولی ته ما نه خلاص شې سر ما نه خلاص والله محیتم بالکافرین الله را ګیرون کې کافرانو دا اوس ورته ګوره او کصیب یا حال دی پشان تر تیز باران دے صیب وی لیکی دی اگ باران تا چی شی بناک باران تیز شی بی بکی من سمائی چی راوری گی دی برا طرف نا سما برا طرف تا وی اسمان تم اسمان زکوی سما چی برا دی فی ظلماتون پا دی کی تیری وی ورعدون او گڑ گڑ پکی و برقنا و بریخنا وی گڑزار و بریخنا بکی ليجعلون جديدا خلق اصابعهم فقل قوتي في اذانهم فقل غبنك من الصواعق ده سخت وازن ده غزارينا صواعق تندرون تو ده جمد ده صاعقه النبار صاعقه ستم شده صوت الرعد ده الرعد ده اواز تراتيش كان ده وريز لدين كلاس جوش حذر الموت ده يريد مرقنا والله والله چې محيط بالكافرين لاګرون کې له کافرانو لرا يكاد البرق يخطف بصارهم لو استتمر دي مخکې مثال لپاره الله فرمایي دا برېښنا دومره تیز ده باران نږدې ده چې د خلکو دا نظرونه وتختي دومره تیز ده اوس دلته بدی کې آیت کې د منافقان یا د کافر مفاد پرستی ذکر کړي په دې باران کې د چل کیږي په تیارو کې داخله راګیر دي او تر تیار د تلار نخ کې دي کوم سره چې په دې باران کې راګیر شوی دی نو چې د څه پلق مون دی وشي رانا د تل ګلار ښکار شي په روان شي هغه ځې پورې زر مزل وکي چې زل ګلار په ښکار شي او چې بیا تیار شي نو درې مزل نشي کول ذکر ته تکلیف نو دقه شان دا منافق او مفاد پرست انسان دی که په دې دین کې د تفیدې ملاوې دي لکه څنګه چې د باران کې پړق شو رڼا او شو لک ساتو سړی روان شي په دین عمل کوي او چې په دین کې فایده نه ملاوې دي مفادات تکلیف راغې په دین کې مشکلات او امتحانونه او ازمایښونه پکې راځي به وځه پکې نه یم اوس به د دین نه واوري
قران کی رسو سورت حج کی بمن اللہ دا خبر ذکر کئی چ باز خلق اگر دقه شانتی چ پر راحت کی نو دین منم چ تکلیف په دین کې راشي مشکل وای زب دوس نه مد دین نو اوړي بیا حضرت الله فرمایي یکاد البرق نزدی ادا برخنا یخطف ابصارهم چ وتخید دین نظرنا كلما ضاء لهم كل چرنا کی دیتا یولار مشو فيه نذير عن شفاعيك دا برخنا چ کل دیتا الله رنا کی نو کروان چ وإذا أظلم وكل تيارك عليهم بديوان يقاموا بيودري بمزلك ده قشان دا منافق قد دنيا مفادات پورا کید په دین عمل کې کنه پورا کید په دین باندې عمل نه کې ولو شاء الله توفته الا لذهب بسمعهم قام خابوت لي بيد دي غون او ابصارهم او دي سترګي کلا وخته دا قوتونه دا اوریدو د غوګونو او د سترګو د لیدو د قوت به ته سلب کړي ځکه چې دا کم کار د پاره الله ورکړي او کار خو ته دی اخلي نه خو الله رب العالمین مولته له ورکړي خو سلب کولی کی شي ګوره ولی ځکه ان الله یقینا الله علی کل شیء قدیر فارسی باندې قدرت لرونکی دی